أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة سين زبر أس، همزة سين زير إس، أس إس. همزة سين پیش أس، أس إس أس. همزة شين زبر أش، همزة شين زير إش، أش إش. همزة شين پیش أش، أش إش أش. همزة صاد زبر أص، همزة صاد زير إص، أص إص. همزة صاد پیش أص، أص إص أص. همزة ضاد زبر أض، همزة ضاد زير إض، أض إض. همزة ضاد پیش أض، أض إض أض. همزة طا زبر أط، همزة طا زير إط، أط إط. همزة طا پیش أط، أط إط أط. التقى القلادة. همزة ضا زبر أض، همزة ضا زير إض، أض إض. همزة ضا پیش أض، أض إض أض. همزة عين زبر أع، همزة عين زير إع، أع إع. همزة عين پیش أع، أع إع أع. همزة غين زبر أغ، همزة غين زير إغ، أغ إغ. همزة غين پیش أغ، أغ إغ أغ. همزة فا زبر أف، همزة فا زير إف، أف إف. همزة فا پیش أف، أف إف أف. اوس دی قاف کې قلقله ده، قاف ساکنه مخکې زبر زیر پیش دی. همزه قاف زبر اق، همزه قاف زیر اق، اق اق. همزه قاف پیش اق، اق اق اق. همزه کاف زبر اک، همزه کاف زیر اک، اک اک. همزه کاف پیش اک، اک اک اک. همزة لام زبر ال، همزة لام زير إل، ال إل. همزة لام پیش ال، ال إل أل. همزة ميم زبر أم، همزة ميم زير إم، أم إم. همزة ميم پیش أم، أم إم أم. همزة نون زبر أن، همزة نون زير إن، أن إن. همزة نون پیش أن، أن إن أن. همزة واو زبر أو، همزة واو پیش أو، أو أو. إف ولی نشته ځکه قرآن کې د واو ساکن نه مخکې زیر نشته ښه، ځکه إف نشته. أو او. همزة ها زبر أه، أه. همزة ها زير إه، أه إه. همزة ها پیش أه، أه إه أه. همزة همزة زبر أ، همزة همزة زير إ، أ إ. همزة همزة پیش أ، أ إ أ. کم الف د پاسه زبر زیر پیش وي هغې ته هم همزه ویل کېږي. صحیح ده. همزه یا زبر ای، همزه یا زیر ای، ای ای. دلته اوی ولې نشته ځکه د یا ساکن نه مخکې قرآن کې چې دی پیش نشته. چې دا صحیح طریقې سره یاد کړئ که نه په زوره زور ووایئ لس کرته، نو انشاءالله د دې ویل به اسان شي. کله چې د دې ویل اسان شي نو قرآن کې څومره چې ساکن وال لفظونه دي انشاءالله د هغې ویل به تاسو ته اسانه شي. قاعده صحیح یاده کړئ، قرآن خپله درځي.